سپرو خوړل یې یارانو. ای مسافرو خوړل یې یارا قربان قربان دې د خیرونو جامو سره. ګلونو ستړي مشي تاسو ته خره اغلاس وي مخره اغلاس ما یوټیوب چینل تازه دم غړي بس نارنګ ولسوالۍ کوز نارنګ ولسوالۍ کې ما چې دا کونړ ولایت پورې اړه لري. د کونړ ولایت میوه ډیره زیاته مشهور ده، مالټي نارنجان او کینو دا پکې هم ډیره زیاته پیدا کیږي، خوندوري نورې میوه هم لري چې چارمغز کمنګ وي وچو میوه کې راځي هغه هم ډیره زیات مشهور ده. د کونړ په دې نارنګ ولسوالۍ کې د نارنجانو باغ دی، ډیر ښکلی جوړ کړی دی او ونې پکې هم ډیرې زیاتې دي. نو ما ویل چې دې ځي مسؤول سره خبرې اترې وکړم. دا ظالم لاړ لاړ یو دانه نارنج راوښکو دا زه وخورم که دی وخوري. سلامونه، ستړی مشي، مهرباني وکړه زما د یوټیوب مینوالو ته د ځان معرفي کړه چې هغې د هیواد نه بهر ته ګوري. نن مې اسدالله کونړ د نارنګ ولسوالۍ اوسېدونکی. څومره وخت کېږي چې دا باغ دې جوړ کړی دی او دا د دې باغ څنګه جوړیږي دا د نارنجو؟ دا باغ زموږ نه بل چا جوړ کړی، حضرت کې دا چا اخیستی زموږ ملګری هغې چوکیدارې. کتي چوکیدارې څومره ونې دي دلته؟ داسې راته ووایه او دا په کومو فصلونو کې زیات پیدا کېږي دا نارنج؟ دې کې تقریبا چې 220 ونې دي، دا د ژمي په موسم کې زیات پیدا کېږي. 220 ونې دي او د ژمي په موسم کې پیدا کېږي. زیاتره دا خپله کونړ خلک راځي دلته درناخلي که نورو ولایتونو ته هم تاسو لیږئ. زیاتره ځوانان دلته نارنج کې په چیشو باندې بوخت دي. نور دلته څه پیدا کیږي؟ بیدون د نارنج نه، بیدون د نارنج نه دلته مالټې ډېرې دي، لمبوګان پکې ډېر دی، سور املوک ډېر دی پکې، املوک هغه هم سور املوک، نارنج او لمبوګان مالټې دا شیان پکې پیدا کیږي. زه وایم چې داسې مستی په مستی را روان وي، ته نارنج خوریا؟ نارنج ډیره زیاته ګټه لري د وینې فشار یا د وینې غوړ چې تاسو لرئ هغې لپاره. شعر و شاعري ټوکه ټکال څه درته درځي؟ کومه لنډۍ ټپه؟ دوه درې ټپې شمه هره ورځ نارنجان دلته خوري، خو به ځینې وخت کې چې مشتري نه وي زمزمې به هم کوي که نه؟ مهرباني وکړه. مسافرو خوړل یې یارا قربان قربان دې د خیرونو جامو سره. وا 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 راغاړي وزه لونګینا، ژاړ دې شو ژاړ دې شو. ډېر زیات خوند یې وکړو، مننه کور ودان. نو خوشحاله شولم تا ته ښه وخت ښه ژوند درته غواړم. ډېره مننه ګلونو، له ملتیا مو مننه کومه چې تاسو زما یوټیوب چینل خپرونې ګورئ او هغه له ځانه سره سبسکرایب کوئ او خپل کومنټونه موږ ته پرېږدئ. تاسو کولی شئ چې زما یوټیوب چینل له ځانه سره سبسکرایب کوئ، شیئر کوئ او زموږ ویډیوګانې هلته وګورئ. نارنجو د نارنجو دغه بڼ باغ دی، تاسو نور تصویرونه مو ګورئ چې دا په نارنګ ولسوالۍ کې کونړ کې جوړ شوی دی. وایي 200 ونې وایي دلته په دغه باغ کې دي. ګلونو ستړي مشي، ښه راغلاست ما یوټیوب چینل خپرونو ته. پر موږ دوستانو دم ګړي شیګل او د اسمار ولسوالۍ ترمنځ دلته ولاړ یم. د کونړ ولایت ښکلې منطقې، ښکلې منظرې دي دلته. ځوانانې هم ډېرې زیات ښکلې دي، مستې هوا ده او مستې باندې سین هم بهېږي. نو نن د جمعې ورځ نه زه راغلله، موږ مې غوښتل چې تاسو ته د دغه ځای ښکلا در وښیم. ځینې ځوانان راسره راغلي دي، دوی به خپله ځانونه معرفي کړي او دوی د همدې ولایت دي. سلامونه، تاسو ستړي مشئ، مهرباني وکړئ ځان مو معرفي کړئ راته. وعلیکم السلام، تاسو ستړي مشئ، په خیر راغلي وئ. نوم مې نصیر احمد انیس دی او د کونړ ولایت مربوط مرکز اوسېدونکی، اسدآباد پورې اړه لري. او ته ستړي مشئ زړګیه، ستاسو نوم څه دی؟ ته د کونړ کوم ولسوالۍ پورې اړه لري؟ خوشحاله اوسې، کور ودان، په خیر راغلئ. زما نوم فضل مولا دی، تخلص مې اشنا دی، د کونړ د مرکز اسدآباد ښار اوسېدونکی. اشنا ډېره دي. اشنا صاحب، څنګه ژوند زندګي څنګه تېرېږي؟ کونړ کې ځوانان په چیشو باندې بوخت دي او دغه اسمار او شیګل دا څنګه دومره ښکلا لري؟ د کونړ ځوانان ماشاءالله ښه دي، استعداد لري، د هر څه بل دغې مطابق
ځوانان چې کوم دی وسه په خپل واس مطابق کم کارونه چې دی پاغه باندې مصرفیت خه کارونه پر مخ وړي بل دا د کونړ هر دارا هر سین دا سينوري په لګان ډيري لري او په هواي ډيره خپل ده واقعت خبره ده طبيع خپل په کې ډيري زیاتې تاسو ستړي مشه ایستانو چې د زړګي ته ځان معرفي کا مسافر دی ګوري هیوادوال دی ګوري مسافر دی یوار نه بهر ستاسو کورنۍ نه څوک شته تاسو ته راغلا چې زه سمه الله صاحبه ګنان ولایت پربت اندرسیر اوسې دین ته اندرسیر دن تر اغلی چکر ته بس جمعه ورځ به چکر وو د کونړ سوانان چې زیاتره چکرونو ته ځي اتنګ کې کرکټ کې فوټبال کې والیبال کې څه کوي ولا کونړ چې یو لوبغاړی لګي مرکز کې منډه کول لوبغاړی عمل ترغه کې او د څه کلیوالي کلیوالي لوبې دلته مشهورې څه دي کرکټ ډېر مشهور او کلک ډنډه څنګه ده غرسې څنګه دی هغه درته درسي ماشومتوب کې دي دا لوبې کړې دي کلیم دي خو اوس خاص دغه اوس مصروف او بس نه دا خو ماشومتوب نه کومه جالبه خاطره لري مثلا غرسې کې دي کله خپه ماته شوي لازم ماته شوي کلک ډنډه کې ولا کرکټ کې خوښ شوی ما څنګه خوښ شوی تا چې سره تا وکړه کې چې ما غوښتو کې تاسو یو ملګری بل را روانو یو زما یو بل فیلډر یو خیم ولا کې دی هغه دا ګډ ګډ چیکر سی هغه غیلا دی خه مننه کور ودات دلته مشهور خواړه څه پیدا کیږي په کونړ کې مشهور خواړه د کونړ چې مشهور خواړه د میان میان یا هغه د کونړ د سیم میان د کونړ د سیم وا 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 میان د تر اوسه پور خپل نه ونی کونړ سیم کې یاره مخکې به مول وسې دونه او توزګاری ګونو چې وخه مشروبې نو ستاد خوخي خواړه څه دي زمنګه دغه خواړه غرانه ولایت دی او سکلک صاحب دغه سفر غوډن تزيد پیدا کیږي نو زيت شوق د سبزیجات سره لري سبزیجات دا کم صاحب چې ویلې سپړک چې ویلې دا هم ډیر زیات مشهور دي دلته مايان چې د کم د کونړ سین چې کم خوګواله لري وطني مايان یې هغه په هیڅ ولایت کې نه پیدا کیږي نو زمنګه یوټیوب چینل دی مسافر وګوري هغه ته کم زمزمہ کم سندره لړنی څه نو لړنی کوي هغه به خوشاله شي ښه تا ویل کنه چې دا د کونړ سیم ته مې یو سندره ایزده ده هغه به درته لږه ووایم چې مسافر وګوري ترې یو څه خوند وه یو دوه درې ټپې به مسافر ته وکړه دوه درې ټپې مسافر ته وکړه او لږ د کونړ په اړه باندې یو سندره شه مهرباني یم مسافرو مسافرو خوړل یا یارانو قربان قربان دي او د دیو و چې شوند شما یا مسافرې مسافرې نه په خیر راغلی نو بل دې خور کړم او کو دې چې جی بولټو ما یا ستا یارانا یارانا میکړ نه ونو ځان می د سین پڅپو وړل و مینا وا وا زبردست زبردست یو چک چک یو چک چک څونه خوب غږ لري تمرین خو به موسیقي چیرته نه شروع غږ ډیر زیات خوله دی ډیر زیات مننه کوم که په اخره کې مسافر ته دعا او سلام څلګي زما د یوټیوب چینل ستاسو په خدمت کې زما د ټول مسافرورونو ته دا ترنم چې موږ دغه ته ډالې وي او په اخره کې ورته وایم چې دا بس تل خوشاله آباد سوکاله ورامه اوسئ کور وړه او خپل وطن مو قسمت او خپل وطن ته بخیر راشه ډیر مننه یې سرسبز او شنو درونه خوند واخلې او چکر یو صحیح ده مننه پرې پام خوشاله شو خوشاله شو ډیر مننه سپېڅل کور وړه درځه ګلونو لتا سونه هم یو دنیا مننه کومه دا سیم چې تاسو ګورئ چې په مستۍ باندې سپی وهي روان دی خپل پکې پرتله دا د کونړ سیم دی او دم ګړی شیګل اسمار ولسوالۍ تر منځ مچ یو خاطر شوتن ولسوالۍ ده ځوانان دلته ډیر زیات چکرونو سره پندارونو سره لیولتیا لري او هر خوا ته پکې خپل خوره وره ده کور ودان چې تاسو زمونږه یوټیوب چینل د لارې زمونږ خبرونه ګوري او ولته ما خپل د مینې محبت نه میسچونه او پیغامونه را لګي بیا وسړوړه او آباد افغانستان په هیله تاسو چې هر چیرته تاسو په دې هیله باندې چې د صحت په جامو کې راته اوسئ او د خپل ژوند نه پوره پوره خوند واخلئ تر بیا د خپل پامه